بیا به د ورک اعلان نکم چې متوي د ملنګانو کچکولونه واه یاره واه په ما به یې واخونه ورانېږي په تا به وران کم د همزلو ما خپلونه زه د په ورانو میلو راغلم سړو ایرو ته د حیران ودرېدم ته خو سپېرو خاورو ته لاړې چا د ټینګه کړم قدرمنو په نننۍ بنډار کې راسره داسې یو شاعر شتون لري کم چې په شعر شاعرۍ کې د کمالات چې کم دي او کم انداز چې ورته خدای ورکړی دی نو د هیڅ طرف محتاج نه دی دا چې مونږ همدرد له لاسه سره بار بار بنډرونه نیسو علت یې په دې کې دی چې بیکه چې ډېر مینهوال لري او د بیا ځلې راتلو غوښتنه یې کوي نو راځئ تاسې د همدرد صاحب دغه بنډار تر پایه راسره وګورئ د څخه به نوي شعرونه نوي کلامونه او خوږې خوږې لنډۍ به اورو نو همدرد صاحب د ضریات په دې خپل پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی کوو قربان مینه مننه قدر یاد صاحبتونه درنو لیدونکو ډېره مننه خوښېږم والا ډېره مننه الله تعالی د قدرمان ولره بس ډېره مننه برادره او د ضریات پاڼې لیدونکو ته ټولو ملګرو ته سلامونه مینه خدای پاک دا وکړي چې ټول د صحت په کالیو کې پټ وي ډېره مننه همدرد صاحب لیدونکي به په تمه وي چې همدرد صاحب څخه شعرونه اوري نو درڅخه اوري همدرد صاحب سمو چې لیدونکو ته راوړي وي شعرونه نوي شعرونه مو لیکلي وي او لنډۍ وي نو ټول به درڅخه اورو انشاءالله نو مهرباني همدرد صاحب یاد صاحب دا ټپې دي څو دا به ته وایم بیا به داسې څمه چې غزل مخې ترتیا بیایم چې ټپې مخې ترتیا بیایو ورشه د یار خبر د واخله په لار کې ناستی په سر خاورې بدوي د وچې خولې لاړې د ورکه د بېلتنه سلی وهله یار دې مرینه ورشه د یار تپوس دې وکړه چې بې دیدنه د ساته لیونی شونه ډېره لیده د بېلتنه لښکر تسلیم کړې په چلم لړې جګوې خېږي دودونه د بېلتنه لښکر تسلیم کړې په چلم لړې جګوې خېږي دودونه د مخ هډوکي مې سپېره شول د بېلتنه سیلی مې وچ کړل اندامونه دومره خو ووایه جانانه چې مرور درنه په دې خبره یم چې روانېږې لاس دې راکړه چې پناه کېږې مخ راواړومه بیا به د ورک اعلان نه کم بیا به د ورک اعلان نه کړم بیا به د ورک اعلان نه کم چې متوي د ملنګانو کچکولونه واه یاره واه په ما به یې واخونه ورانېږي په تا به وران کم د همزلو ما خپلونه ته خو سپېرو خاورو ته لاړې چا د ټینګه کړم که پرېږده واه یاره دا بیا ما اورو ته خو سپېرو خاورو ته لاړې په چا دا مې رقیب ته ډالۍ وه خدای دې وبخي رقیب امین ته خو سپېرو خاورو ته لاړې په چا د ټینګه کړم که پرېږده خو ماینه هېڅوک د چا د غمه نه مري قسم د یاره چا دروغ ویلی دي واه یاره چې د سر تبی ټکېږي پوه شه چې سر ته به د زه ولاړه وم للیه چېرته یې غږ وکړه د دنیګۍ خلک د مړ حسابوینه واه یاره واه تسلي مه راکوه یاره لاسونه راکړه سمندر مې ډوبوینه واه ډېره لې ظاهر دی وي غزل دی په یاد ظاهر دی وي رایه وړی چې ویې خورم آرام شمه ظاهر دی وي رایه وړی چې ویې خورم آرام شمه ژوند چې څومره خام دی چې دوه چنده ورته خام واه یاره څه یو بیت دی ډېره لیدی پرېږدی له مخامه خو چې زر ځله زیات تور شمه پرېږدی له ماښامه خو چې زر ځله زیات تور شمه پرېږدی چې بدتر له حادثې زیات د الزام شمه
پرېږدی له ماښامه خو چې زر ځله زیات تور شمه پرېږدی چې بدتر له حادثې زیات د الزام شمه یاره څه بیت دی دغه نازک زړه د دومره پیټي جوګا نه دی دغه نازک زړه د دومره پیټي جوګا نه دی او عشق باوجود د سابه جسمن در تمام واه یاره دا بیت بیا ما اورو دغه نازک زړه د دومره پیټي جوګا نه دی عشق باوجود د سابه جسمن در تمام شمه ډېره لیده پل د مشوکې د قدم پاتې په صحرا یم یاده ګوله پل د مشوکې د قدم پاتې په صحرا یم بادو بړبکۍ ته به په نه بیالې لام واه یاره اوره دا بیت ما اورو پل د مشوکې د قدم پاتې په صحرا یم بادو بړبکۍ ته به په نه بیالې لام شمه ډېر ښکلی دی یاره بېرته مې له تاړې د ګریوان په مخ راووله بېرته مې له تاړې د ګریوان په مخ راووله زه لکه ستا زلفې چې ټالیو کې لام لام شمه ډېره لیده ځان ته مې پیغور ستا د جپا مخې ته ودروم ځان ته مې پیغور ستا د جپا مخې ته ودروم تنګ چې په وجود کې د خپل روح له ازدحام شمه یاره څه بیت دی ډېره لیده یاده ګوله ارشاد دغه مې هسې شپې نوستم داسې بیدیا سپوږمۍ د څوارلسم سپوږمۍ ته مې یس لیکلی خو اورې سپوږمۍ ما خو به پېژنې چې څوک یمه زه ستا د سترو سترو شپو ملګری د هغو شپو چې کائناتو به د بیددو د ناز سندرې ویلې ته لکه اوله پیغله شوي جلکۍ د مخ دغونه دی لکه د زنې د سار خال داسې ستا د تور داغ او زما حال داسې سپوږمۍ ټکی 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 ډېره لیوه یاره زبردست سپوږمۍ د خدای روی مې در وړی په دوو میینو پسې مه وایه حلونه یاده ګوله دا غزل دی زړه مې د تنور غوندې سپرغۍ شیندي رګونو کې زړه مې د تنور غوندې سپرغۍ شیندي رګونو کې خدایه دوزخونه ولې پټ دي ښایستونو کې دنګ ښیو ودان ښیو د زړونو محلونو کې ورک ښیو د حسن په اما واړه رنګونو کې خدای مکه چې شي لکه زړه چاودی حبابونو کې خدای د پښتنې لري خوندي په نقابونو کې بهترین بیت اورې بیا خدای مکړه چې شي لکه زړه چاودی حبابونو کې خدای د پښتنې لري خوندي په نقابونو کې دغه مې بیخي خوښېږي دا مدام ساته دغه مې بیخي خوښېږي دا مدام ساته ګوتو کې قلم او بل بنګړي ستا په لاسونو کې ما چې زړه یې مات شي او په روح پسې ځان کاږي نه چې زړه یې مات شي خدای انسان دومره رګیر مشه په غمونو کې واه یاره ته خو نو زما د خود له تورو نه یې جوړه ته خو نو زما د خود له تورو نه یې جوړه او مالګې مې ته ما کاره د خدای پر زخمونو کې یو ځل خو راولېږه د فیسبوکي مینو ته یو ځل خو راولېږه د زړه سټیکر ځالی مې پټ په مسنجر کې مې یو ځلې که په زړونو کې ښه هغه لیونی ستا همدرد هغه دی چې خو دی چې نوم یې اخیسته تا په ټپو او غزلونو کې زبردست کلام